معزز و محترم و آدم درنا و خوگو مسلمانان و ورون و معزز و ما آیاتون دا اللہ تعالی دا کتاب مقدس آ حدیث میں دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زبان مبارک وینا اکڑا معزز و حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی دا فتح نفس یو خکل بہترین آلا خیستا جن شورو شو بس پدی بانی منگا خوشحالی اچھی شکر دے اللہ تعالی دا سی یو خکل جن حضور صلی اللہ علیہ وسلم لورکا جی غدیر آلا تکالیف فکننو مصیبتون فکننو د مدینه منورې د منځونو او د سونو او د عشق او د محبت او د الله د فتح او د دین د جنډې د اوچتولو وخت راغی او الله تعالی یو عظیم الشان د خیر او برکت جن او یو عظیم الشان عزت او احترام او په جن د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ورکړ. زما دی الفاظ ته سوچ کوي چې دا زه الفاظ استعمالوم په جون د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ډیره غټ خبره ده. د دې وجه دا ده په دې دنیا کې چې څه لوی خلک تیر شوي دي که هغه عام خلک وي یا انبیا وي د هغوی په جون باندې ډیر کم خلکو د هغوی عزت کړي د هغوی حقانیت یې نه منلی بلکه ډیر په تکلیف ده مرګ سره د هغوی په زعم کې وجلی وي بیا وروستو د هغې نه پس چېرته د هغوی دین یا د هغوی مشن یا د هغوی خبر اوچته شوي وي. د دې زنده مثال حضرت عیسی علیه السلام دی. عیسی علیه السلام چې وفات کیږي نو دولس کسان ملګري ورسره سرسریب دي. سو دولس او دا دولس کسان ملګري د عیسی علیه السلام داسې ملګري دي چې ډېر ضعیفان دي په دې معاشره کې. عیسی علیه السلام چې یهودیان او یونانیان نیسي او بیا جیل ته ورچي نو دې کې داسې کس نو چې ودرېږي او د عیسی علیه السلام د جیل نه روباسي یا عیسی علیه السلام د تکلیف نه خلاص کړي. بیا په زعم د یهودیانو او د عیسایانو سره عیسی علیه السلام هغوی د هغوی په ګمان سره فانسی کوي او زمونږ په یقین سره فانسی کیږي نه الله تعالی اسمانونو ته خیجي. هغوی موی اسمانونو ته ختلی دی او مونږ هم موی اسمانونو ته ختلی دی خو زمونږ او د هغوی په خطا کې فرق دی. زمونږ رایه دا ده د قرآن نست و ما سلبوه و ما قتلوه یقینا نه وجلی دی او نه پسولی کړی دی بس جمدی ختلی دی او دا غوی را اداره چې نمونگا اول وجلی دی پسولی کړیم دی او دا غی نه پس بیا قبر کی خودلی شوی دی او قبر کی جمدی شوی دی سیانوی او بیا اسمانونو تا ختلی دی زمونگا او دا غوی پا مس که دا فرق دی. خو چې کله عیسی علیه السلام وفات کیږي نو دولس کسانی مرگری دی پا طول دنیا که غی تا حواریون دا عیسی علیه السلام بی یوحنا دی او لوقا دی او مرقس دی او برنباس دی دا د عیسی علیه السلام ملګري دي او عیسی علیه السلام د هغوی په زعم باندې وجلی کیږي. دا د هغوی زعم ته ځکه یم چې زمونږ د تواریخو په نیز باندې شکل د عیسی علیه السلام د یونانی شکل بدل شوی عیسی علیه السلام په شکل مبارک باندې ا په سولی کیږي درې ورځې په سولی او بیا په ډېر خراب انداز سره راغورځېدلې کیږي. دین یې بیا خورېږي خو 80 سال پس اتیا کاله پس یې دین خورېږي. نو هغه د ښځو خبره خوشحالي یې نه ولیدلې سی نه ولیدلې خوشحالي ما په دې خبره پوهېږي. موسی علیه السلام چې کله بني اسرائیل راوویستل نو بني اسرائیل خو سم خلک وو بس تاسو نه یو ګوته یا کم یا زیاتو ستاسو څه خیال دی چې تاسو نه یو ګوته کم وکړو زیات وایه که نه خبرې نه کوم دا بني اسرائیل ستاسو له پښتنو نه یو ګوته کم وکړو یو ګوته زیات
وی دا بعدی خلکو نه یو ګوته کم او دا بعدی خلکو نه یو ګوته زیات نو دواړه خبرې به ټیک شي. وی دا بعدی خلکو نه په ارمونتوب کې یو ګوته کم او داسې داسې ارامیان شته ستاسو په دې معاشره کې، او وی دا بعدی خلکو نه چې عام خلک تر هغې نه یو ګوته کم نو خبرې به دواړه ټیک شي. نو بني اسرائیل بني اسرائیلو نو غټ حرامیانو، نو موسی علیه السلام یې ډېر تنګ کړ چې وړی چې د خوراک کې تنظیم د پاره دعا وکړه، لکه زه حیران شوم کنه د خوراک تنظیم د پاره دعا وکړه، یا الله پاکه خو باندې دا ارخیسته منو سلوا ولا را نازله کړي. دا مې یاد ساتې ګورې، دا منو سلوا داسې نه وه، دا به د اسمان نه مزیدارې خوانچې رالي، یا به د اسمان نه د سحر په وخت کې داسې نری نری سیدونه رالي. نو دا نه وه هره ورځ چې مسور خوري دماغ بری خراب شي، اسې خبره کوم هره ورځ روژې هم سړی نشو، نن به یو خوند او سبا به بل خوند. دا څه ګورې دي؟ نن به یو خوند او سبا به بل خوند، بل ورځ به بل خوند، بل ورځ به بل خوند، بل ورځ به بل خوند، هر ورځ به خوند بل دی. دا خدای را ظالم دا مونږ راغی بیا موسی علیه السلام هر ورځ به دا منی سلوا خو مونږ چرته پیاز پکار دی، ټماټر پکار دی، اوګا پکار دا، ګندنا پکار دا، هر ورځ به مونږ دا منو سلوا خو. نو ګوره دا الله نعمت راتک موسی علیه السلام دون تنگ د ظالم زامنو چې پروپاګاندا یې واپس شروع کړ. موسی علیه السلام با د خلکو مخ کې نه لامبل، د انبیاو په فطرت کې الله حیا اچولی ده. نو د خلکو دا اسی ساده خلکو دوی بر یو بل په مخ کې لامبل، لکه څنګه چې تاسو په دې دغه کې په دې په دې نیرونو کې د یو بل مخ کې لامبې روندونه هم ټول ښکاري، اسی قطرې غوندې مچولي صرف اده دسمات زوینه پټ کړی نور خټول کاری خان کې مخکاری یو خټ. نو دا شی زونه تلکه مړکه به چولې موسی علی السلام په پټ لامبل، نو چې پټ په لامبل نو دا ظالم زمانه سوې وې دا موسی علی السلام وجود کې فرق دی. هغه فرق زره هم چې زره ته سوې دا موسی علی السلام وجود کې فرق دی، دا وجود خراب دی، بس الله تعالی دا دفع لرکوله. موسی علی السلام یو ځل لامبل او چې څنګه لامبل یو کان یو پاغي باندې خپلی جامع کې خودی، بس هغه کانی جامع پا مخا کری. موسیٰ علیہ السلام خو غریب سڑی ہو، کانی جامع پا مخا کری، بس موسیٰ علیہ السلام ہم دا سرا پاسی تا دا ولی یا دا ناوی یا دا نیر نروت او امسا و سرو و چگی والی، یا صوبی الحجر یا صوبی یا الحجر صوبی یا صوبی الحجر، اے دا ما جامع کانی یا یو دیڑی یو ترجمہ دار، یا اے کانی یا دا ما جامع دوان خان. په بعض اوقاتو کې حجر مخکې شوی دی په صوبی، په بعض اوقاتو کې صوبی مخکې شوی دی په حجر باندې. نو دوانه ترجمه ټیک دی، یا کانیا زما جامع دی یوړی، لکه زما جامع دی یوړی کانیا لاړ لاړه کانی لاړ لاړ او د بنی اسرائیل په منځ کې ودرېد. د موسی علیه السلام ښایسته مزیدار باډی نیولې وه، د خلکو پروپاګانډه یې لاړې وګوره بد را دی خیمې کنه. خود هم موسی علیه السلام چې کله وفات کیږي تاسو ته پته ده څه وخت کې وفات کیږي؟ بیت المقدس باندې دوی حمله وکړه او موسی علیه السلام له فرشتې رالی ماله وخ راکوه سا راکوه. موسی علیه السلام ورته بیت المقدس خو لا لرې دی، دونه خو مې پرېږده کنه چې په دې سترګو خو دا بیت المقدس ووینمه کنه چې دا څنګه دی څنګه نه دی. او د یو کاڼي په پیسلې په مقدار سره مال لګېد، وخت راکړې چې د یو کاڼي مقدار سره زه اینمه، یا د یو غشي د مقدار سره مال وخت راکړې، د یو غشي یا د یو کاڼي مقدار سره وخت فتح یې ونه کړه. د بیت المقدس کوم ارمان یې چې هغه یې فتح نه کړه. یوشع ابن نون او هارون علیه السلام مته ویل کېږي، هغوی په زمانه کې بیا بیت المقدس فتح شو یا بیت المقدس فتح شو، خو فتح د حضرت موسی علیه السلام په زمانه کې ونه شوه. زما په دې خبره پوهېږي؟ ابراهیم علیہ السلام له خلکو دونه تکلیف ورکا، نوح علیہ السلام په دې انبیو کې یو پیغمبر دی، یو هغه پیغمبران دي چې بس نسل د نسل ورته پیغمبرین پاتې شوی دی، سم د خانقاه تخو ته پاتې شوی دی، او بس خانقاه د تخت نه مراد سلیمان علیہ السلام، داود علیہ السلام، بس په پلانان پیغمبرانو نیکونه پیغمبرانو بچی نظامو د خانقاه تختونه پاتې شوي، بس په هغې باندې مناستو مریدان به ورسره و، مریدان د مراد شاګردان ازان له خلک عمومي لحاظ سره انبیاو دین د انبیاو د وفاتونو نه پس خور شوی دی، یعنې په دوی سختې تکلیفې تېرې شوي دي.
او د سخت تکلیف نه پس چې کله وفات شوی دین او دین الله تعالی خور کړی دی لکه عیسائیت ته عیسی علیه السلام نه پس خور شوی دی لکه یهودیت د موسی علیه السلام نه پس خور شوی دی داسې ډیر نور خلق راغلی دا تاسو چې وته گوتم بد وایه د مرګ نه پس د دین خور شوی دی بکشوګانو ته ویل کیږي چې ست ترجمه کوم تاسو چرته نوم نه اوریدلی بود بکشو ته ویل کیږي یو هستی ده بس مونږ زه په دې ډیر خوشاله شم په دې ډېر خوشحاله یم الحمدلله تکلیفونه وو خو په دې ډېر خوشحاله یم چې کله سترګې مبارکې پټېږي نو ټول عرب یې د طاقت او د قوت ته لاندې راغلي دا ډېر د خوشحالۍ مقام دی کنه چې زموږ د محبوب او زموږ د معشوق د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دین هم په هغه وخت کې چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم جمدی دی بقې د حیات دی او په خپله د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اے یا الله تعالی ستا شکر وباسم چې دین دی اوچت کړ یا الله تعالی ستا شکر وباسم چې دین سر ته ورسید او الله تعالی بیا په خپل د کمال الدین آیاتونه را نازل کړ الیوم اکملت لکم دین با ستاسو دین ما مکمل کړ دا غټه خبره ده چې دین مکمل شو چې دین مکمل شو په اعتبار د قوانین او په اعتبار د اصول سره خبره ختمه ده نو د حضور صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بوتان پریوتل اگر لوی لوی بوتان چې د عرب او مشرکان به ته په سجدو دا ټول پریوت جمعتونه آباد شو مکې نه بوتان ختم شو د یمن نه بوتان ختم شو د بحرین نه بوتان ختم شو د قطر نه بوتان ختم شو د کویت دا د رسول الله سلام په زمانه کې ګوري مدینې نه خو هغه وخت کې ختم شو مکې نه ختم شو طائف نه ختم شو جدې نه ختم شو یمن نه ختم شو کویت نه ختم شو بحرین نه ختم شو د اردن د نیمې پورې ختم شو امان چې ورته ویل کېږي د دې نه ختم شو د دواړو یمنونو نه ختم شو دا ډېره لویه علاقه وه جزیرة العرب نه بس کفر او شرک الله ختم نن سبا په جزیرة العرب کې یولس ملک دي په یولسو ملکونو کې د الله نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حیات باندې الله تعالی د اسلام جنډه اوچته کړه بس اطمینان قلب د رسول الله صلی الله علیه وسلم را دیکھ دا اللہ را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حج تا ارادہ شو چ حج کو دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو فرض حج کڑی ری خا چ کلا فی حج فرض شوی دی نو یو حج کڑی ری دیر حجنا اور دیر عمرے سنگ ری نو دیر حجنا اور دیر عمرے خکار دے کوے مونگا چاہتا دا نو چ دیر حجنا اور دیر عمرے مکوے او خیر دی یو کار عمرے لدے او یو کال دا پیسې چرته غریبانو لور کوي مونږه بده نه ویګوري خزر حج او د عمره بده نه ویم الله پاک ته هر کال عمره لا بوزه او الله پاک ته هر کال حج لا بوزه د امام ابو حنیفه را اداره په خورا اداره چې صدقه نفلیه دا د حج او تطوعن اعلی ده دا ما چې کوم مسله وکړه میا چې کله حج تلار شریقود نکړي دی او د حج تکلیف یې ووم محسوس کو وای نه حج عمره لتل بهتر راغلی د صدقه نفلیه خنه ده خو نن سبا تکلیف په بعضو خلکو ډېر دی نو خیر دی یو کال حج یو کال عمره لده یو روژه د خپل ګاونډي او د کور او د خور او د رور او د غریب تپوس کوه دا دله ښه راغلی دی خو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حج کړی دی او په دې یو حج کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکړه ځان نه ورسوې شابې حج لبوزو دا مثلا تاسو ځان سره یاد ساتئ تاسو ټول مولیان صاحبان وایئ چ یو لاک سلیری زره صحابه دینا دا یو لاک سلیری زره هغه صحابه دي چې په حج کې نه شریک راغلي علامه عراقی رحم الله تشریح کړی دا چې دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله وفات کیدن او د صحابه تعداد کم از کم 4 لاک راغلی او سونه راغلی او 4 سلور لکه صحابه زنانا نارینا دا ټول هغه کسان دي چې دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې لیدلې خدا چې په اخیری حج کې نه راغلی نو په اخیری حج کې د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو لاک سلیری زر صحابه در رسول الله صلی الله علیه وسلم یو لاک سلیری زر صحابه در رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حج کې په اخیری حج در رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مناسک او تعلیم ورک په کامل طریقې سره مناسک په جنې ست ویل کیږي د حج ارکان او ته مونږ په شریعت کې مناسک وی نو نه ساته کا په مناسک کې ځان له کتابونو د حج ارکان څنګه طریقې سره به کې څنګه طریقې سره به نه کې دې ته مونږه مناسک وي دې کې په خوانو عربو زیاتې کړې مشرکان په کې زیاتې کړې ځان به وی پی خلک حسابول مونږه غوړې د مکې د حدود نه نوزو مونږ به غوړې دل تیو په عرفات کې به مونږه مختلفې ته نوزو قریش په مختلفې ته نه تلو قریش په مینا ته نه تلو افیزو من حیث افاض الناس
الله تعالی دا طرف آرڈر وکړه کوم ځای کې چې خلک یې پروتوکول یې پروتوکول یې ورکه غواړي په عبادتو کې وسنی راغلي پروتوکول یې نه نه راغلي چې ته به ولاړې او دلته به د امام سره خواته خان او مالدار او نواب او بادشاه به راشي د امام سره به خواته ولاړې او غریب به چېرته هغه ځای کې ولاړې نه بس دې کې په شریعت کې دا دی چې څوک په عمل سب کې راغله بس هغه به ځان ځي دا به کې نه نشته پروتوکول موټوکول په شریعت کې نه نشته خاص کر غیر شرعي پروتوکول نو روایتو کې ناراضي حضور صلی الله علیه وسلم اعلان وکړ چې زوبا زوبا حجله ټولو دا خواهش وکړو چې زوبا دا اخوا د دې خوا نواهي جانب نه ټول صحابه رسول الله صلی الله علیه وسلم سره رال په مکه طریقې سره حج ادا سو چې کومه طریقه د ابراهیم علیه السلام وخدا یاد ساته اصل د حج افعال د ابراهیم علیه السلام دا طواف طریقه د ابراهیم علیه السلام دا حجر اسود دا خلول طریقه د ابراهیم علیه السلام صفا مروه دا طریقه د ابراهیم علیه السلام نهر سر دا احرام دا طریقه نه چاره د ابراهیم علیه پاغه طریقې سره دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ابراهیم علیه السلام په طریقې سره دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم افعال الحج کو خود ټول نه اعلی ترین شی په افعال الحج کې دا الله را پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه اخیرانه خطبه ده چې د تاریخ په پاڼو کې الحمدلله د سرو زرو په ورقو باندې د لیکلو قابل راغلی ده ګورې ښه دا ځان فریاد ساتئ تاسو له یو داسې منشور درکو چې ستاسو سترګې الحمدلله کافرو ته او مشرکو ته او دا د نن زمانې د جنیوا کنوینشن او منیوا کنوینشن او د انساني حقوقو د ښځو حقوقو دې ته ستاسو سترګې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم څوارلس سوه کاله مخکې اوچتې کړي دي الحمدلله دا نه دی راغلی چې جوړ د انساني حقوقو تعلیم په اسلام کې نشته اول نه انساني حقوقو تعلیم اسلام په حجۃ الوداع کې و د زنانو د حقوقو تعلیم یې وک کوم بریان چې د هغې د حقوقو بریان او زنانه پرېږده د زناورو د حقوقو طریقې راته وخوړه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم قوم پرستی ختمه کړه چې عرب به په عجب باندې او عجب به په عرب باندې او سپین به په تور باندې او تور به په سپین باندې او خړ به په زیړ باندې او زیړ به په خړ باندې او پارسي خوان به په پښتون باندې او په پښتون به په پارسي خوان باندې هیڅ اوچتوالی نه وي راغلی دوه سیزونه دي چې هغې سره به اوچتوالی راځي یا علم دی یا تقوا ده د علم د وجې نه فوقیت مونږ منو د علم د وجې نه مونږ د خلکو لاسونه ښکلو او دویم نمبر څه شری تقوا د علم او د تقوا د وجې نه بهش خیر دی مونږ د خلکو عزت کوو خو چې علم نه وي او تقوا نه وي راغلی نو د سور رنګ د وجې نه او د زیړ رنګ د وجې نه د دې د وجې نه به د عربیت د وجې نه او د عجمیت د وجې نه به هیڅ اوچتوالی نه وي راغلی د تقوا درې سیزونه دي یو ایمان دی بل علم دی د هغې نه پس د اوچتوالي درې سیزونه دي یو ایمان دی یو علم دی د هغې نه پس تقوا ده دا درې واړه سیزونه چې چا کې مؤمن به همیشه اوچت راغلي په کافر باندې صاحب د علم به اوچت راغلي په صاحب د غیر علم باندې او صاحب د تقوا به اوچت راغلي په صاحب د غیر تقوا باندې دا اولنی هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات دي چې دغه تعلیمات الحمدلله څوارلس سوه کاله مخکې ستاسو د جنیوا کنوینشن او د انساني حقوقو لارې تاسو ته کوله وکړې ګورې خو دا داسې کار راغلی چې په دې کې الله تعالی د کمال دین حکم وکړ چې بس دین کامل شو او دا داسې شی راغلی چې په دې کې الله تعالی د حضور صلی الله علیه وسلم د رحلت اعلان او د رحلت د وفات په شکل کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تلو ته هم اشاره رااله دوه آیاتونه داسې راغلي دي یو یهودي حضرت عمر صاحب له راغی عمر صاحب ته وایي عمر صاحب ستاسو په شریعت کې او ستاسو په کتاب کې یو داسې آیات ته که دا آیات په موږ را نازل شوی وي نو موږ به دغه ورځ د اختر ګرځولې وه وی کوم آیات وی دا آیات ته کنه چول یوم اکمل ترکم دا آیات ته وی کم اقلا دا آیات کې چې ته د اختر ګرځې په دې باندې موږ دوه اخترې کړې وي ته لا یو ګرځې وي یو سره وی یو خدای چې د جمعې په ورځ نازل شوی اول در د جمعې ورځم وه نو د عرفات ورځ وه د عرفات ورځ موږ په نیز باندې ډېر عظیم شان خیر او برکت راغلی دی نو دا موږ ته د اختر راغلی وه خو آیاتونه را نازل شو بهتر دین مخکې او یا دوه او یا ورځې مخکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوچتوالي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فتح او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عزت آیاتونه الله را نازل کړه اذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. يا محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فتح تعالى الله تعالى درك نصر أو إمداد تعالى الله تعالى درك أو تخلو كنش دل دل دا الله بدين كنا داخليكي بوتان الله تعالى مات كلا ختم كلا أو صرف ستا باچيو دا الله باچيو ستا نمو دا الله نم بفدي ملكون كيوي نيو كار كواك بريخا. إذا جاء نصر الله والفتح فسبح بحمد ربك واستغفر. يا خدا دا تسبيح دا الله كوا زكا چه كم معبود تالا خير در کرده ناغا خام خال ويوالي بياري کر او بلنا استغفار كوا سكوا استغفار فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا. دا دو سجون يو تسبيح يو استغفار دا دي طول عشو نسبت زان تمكوا چه دا ما کرده بلکه دا چا کرده دا فتح الله در کرده دا اوچتوال الله در کرده دا دن دي الله تمام کرده دا دو كارا كوا يو تسبيح كوا. صحابه خدر خوشاله مونږم چې وګورو آیاتونو وګورو ډیر خوشاله شو. ان فتحنا لك فتحا مبينا اذا جاء نصر الله الفتح كل آیاتونه دي. حضرت ابو بکر صدیق چې ناس آیاتونه چې څنګه نازل شو او د الله رسول پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خولې مبارک نه روتل ابو بکر صاحب پجړاش ابو بکر صاحب چې پجړاش نه خلکو ته بد بد وکتل دا ولی جاړي دا کم چې ناپوی او دیو ته بد بد وکړه ولی جانی دا الله رفیع عمر صلی الله علیه وسلم د دینو چتوالی بیان شو د حضور صلی الله علیه وسلم د دین او د اسلام او د خیر او د برکت آیاتونه را نازل شو د فتح آیاتونه الله تعالی نه نازل کوته جاړي وی تاسو ته پته نه لګي ځکه جانم چې محبوب روان دی صلی الله علیه وسلم ځکه جانم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم رحلت قریب دی زکه جانم چې زکه جانم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات قریب دی وفات حضور صلی الله علیه وسلم وفات کیږي زکه په دنیا کې بیا سکار راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله حضور صلی الله علیه وسلم دین کمال ته ورسو او به دین کمال ته ورسیدو نو د حضور صلی الله علیه وسلم په دنیا کې نه د بهتر دار چې الله تعالی طرف ته لار شیندا وفات او رحلت اور سانحین ارتحال در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر در صحابہ پا وقیو لگید طول بدی تشویش کیو چینل جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کی خوصیحت در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحت مبارک ہو پا دا وقت یعنی دا سیسا ظاہری چینو را گلی در حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات پوری سا ظاہری مرس یا ظاہری سا بیماری پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور آگلی تقریبا د وفات نه دولس کاله مخ در وفات نه دولس ورځې مخ کې د حضور صلی الله علیه وسلم په جسم مبارک باندې لګه تبه ولګیده عالمان وی دا تبه ولی وا نو یو خدای يهوديان الله تعالی هر ځای کې تبه برباد کی خیبر چې کله فتح شو نو یو يهودان رااله هغه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دعوت مې دلا کړې دی چیلې مې دلا پخ کړې دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم راغ دعوت خوڑو بس چھ سنگے پدی خلی مبارک مانے گی سنگے چھ پدی جوب مبارک مانے نونے کی خود راتو کی اکڑا یو صحابی بشیر یا بشیر اگر او خوڑا تین ریکڑا حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں پدی کہ چھا زہر چولی دی علیہ تپوسو کہ دا زہر چھا چولی دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تے تکلیف رسو خود شهادت زریون اگر زیدا اگر چې حضرت عائشه سیم بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم به زهر اثر ز محسوسان خو بشیر یا بشیر سیف سلو را دی جنده بیا وفات شو حضور صلی الله علیه وسلم رای والے دا چا کړی دی دا بام بلان مونداران نانی اس کا غونتی بوډه او غیره واسطه وی دا خو دی کړی دی وی داری ولی کړی دی یرا محمد صلی الله علیه ما وکړه چې پیغمبرینو الله بدل تکلیف نظر کی پته بد تولی او که پیغمبر نه ده دروغ و داودی کړی دي نو او دا غی په لغت سره مونږ بدن الله تعالی خلاص کی نو دا خو خبرې ټیک نه وی راغلی کنه حضور صلی الله علیه وسلم بیا هم صبر وکړو قتل یې نکړه خو ډېر شو چې څلور ورځې پس هغه بشیر یا بشیر صحابي وفات شو نو دې رو نیول دا بیا قتل شو دغه دوه روایات لري یو دا چې ما پکړه د خپل حق مناسبه ما پکړه خو بیا هغه نورو کسانو دعوا وکړه د دې زهرو متعلق د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم عائشه صاحب ته فرمای دا هغه د خیبر د زهرو اثر ز اوسم په خپل جبه کې او په خپل حلقوم کې محسوسومه یعنی دا غ زهرو اثر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وجود مبارک باندې دا چې زهرو نشته کنه
داسې زهرې چې فاغه سات سړی وژني، داسې زهرې چې فکس کال پس پرې وژني، داسې زهرې چې پوزې ته دې لاړ شي هفته پس پرې وژني. ډېر قسمونه زهرونه راغلي دي. نو بعضې عالمان وایي دا د هغه زهرو اثر راغلی حضور صلی الله علیه وسلم باندې ولګېد. بعضې عالمان وایي نه د ټایفایډ په تبه باندې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی. دا څه د عامه ټایفایډ نه د حضور صلی الله زه وایم د ټایفایډ ته ګورو، د ټایفایډ پلار ته ګورو، محمد رسول الله هسې خبره کوم ښه بس ټایفایډ به څه شي او زهر به څه شي وي. خو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله باندې په خپله تبه باندې په خپله باندې په خوشحالۍ سره د الله جناب خوښ د الله طرف ته تلل خوښ کړه. بیماري چې کله راله نو حضرت فاطمه صاحب د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ناسته. زما حضرت فاطمه صاحب ډیره زیاته خوښه ده، زما حضرت فاطمه صاحب ډیره زیاته خوښه ده، زما حضرت فاطمه صاحب ډیره زیاته خوښه، ډیره د قلب نه مې خوښه ده حضرت فاطمه رضی الله تبارک وتعالی عنها. او زما انشاءالله دا امید دی چې روح ته حضرت فاطمه به د خپل بابا جان په مخ کې دا وایي چې په تنګي کې یو ملا دی هغه هر وخت وایي چې زما حضرت فاطمه صاحب خوښه ده. دا به شپارس کې ښه ګورې ښه ټوخی را باندې لګېدلې دی. نو حضرت فاطمه صاحب د حضور صلی الله علیه وسلم سره ناسته وه. نو حضور صلی الله علیه وسلم به ته فرمایي لږ را دې خوا شه. نو داسې غوږ مبارک یې را دې خوا کړه. غوږ مبارک یې چې کله ور دې خوا کړه نو په ژړا شوه. بیا د هغې نه پس چې کله لږ سات تیر شو نو بیا ورته وي لږ را دې خوا شه. نو چې را دې خوا شوه نو په خندا شوه. دا زنانه خو هر څه ته سوچ کوي که نه. نو دا زنانه ته تپوس کوي دا جاړې ولې او دا خاندې ولې، دا اودې جړل ولې او دا اودې خاندل ولې. هو یول چې مې وژړل په دې چې بابا مې راته وي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وي چې وفات کېږم به په دې بیمارۍ کې به وفات کېږم د دې بیمارۍ نه به نه پاس. نو په دې مې وژړل. او دویمه دا ده چې دا دویم ځل یې راته وي او په غوږ کې را سره خبره وکړه نو مې خاندل وي. ما وایي تپوس ته وکړو چې اول به څوک ترځي په خپله ماته وي چې فاطمه صاحب خبر وای اول به ما سره په خپل خاندان کې د چا ملاقات کېږي. ما ته وایي چې نه بابا ماته پته نه لګي د چا اول به په خپل خاندان کې ستا ملاقات ما سره کېږي. دا حضرت فاطمه صاحب ملاقات اول شوی دی وفات شوي شپږ میاشتې پس. زنانو کې هم دا سوچ و چې اول به د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څوک ملاویږي. زنانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زوجات مطهرات قبر کې ملاویږي. ملاویدو نه مراد دا ملاقاتونه وي، حجونه کوي، نفلونه کوي، عبادتونه کوي، ملاقات کیږي. نو د دوی رائے دا و چې اول ملاقات په څوک کوي. نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس کی دا الله پیغمبره تا سره به څوک ملاویږي په دې زوجات مطهرات او بیبیانو کې بل سره اول څوک ملاویږي. وی او اطول کنت یدن د بخاری حدیث دی د چا چې لاس وګودي هغه به ما سره ملاویږي. نو سوچ کوا تاسو به اوس را پاسې بس دغه څادرونه به ناپ کوئ چې ګورو چې د چا لاس وګود دی. نو ټول یې را پاسې دی او هغوی لاسونه ناپ کول چې لوګود لاس ته چا دی. نو حضرت سودا صاحب رضی الله عنها دا په وجود کې ډېره زیاته اوږده وه او باډیداره وه. حضرت سودا صاحب د هغې لاس ته ټولو نه اوږد راغی. نو بیبیانو ورته وایي ته به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره اول ملاقات کوي، یعنی ته به اول وفات کېږي. ډز شو چې حضرت سودا صاحب وفات نه شوه، زینب صاحب وفات شوه. څوک وفات شو؟ زینب صاحب. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې په زوجاتو کې، زوجاتو نه مراد داری چې په بیبیانو کې وفات شوه. نو خلک وایي وایي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو ویلي دي چې د چا لاس وګودي. حضرت عائشه صاحب ورته وایي د لاس اوږدېدو نه مراد دا نه دی چې لاس یې اوږدي، د لاس اوږدېدو نه مراد سخا راغلې ده. زینب صاحب به سرخه کوله. څه به یې کوله؟ سرخه. سرخه خو پېژنې؟ سرخه نه پېژنې؟ تاسو څه لیدلی دي؟ بس سرخه به یې کوله، هغه د باچا خان سرخه او هغه دغه مالوچ به یې جوړول. دې ته سرخه وایي که نه؟ سرخه داسې د لاسونه تابوي او هغه بیا دغه کوي مزې غوندې اړی. سرخه به یې کوله.
او داغه نه بیا جامع جوړ یادار چې الله سو عمل وکاو هر څه چې داغه نه بیا پیسې را ټولول او صدقه وکول په خپل به نه خوړ روزه به نیول صدقه وکول نو ردی اتل کن یدن مراس شری د سخیره غلیوا سخاوت پکې نه راغلیو نو سخاوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د اول د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاقات د حضرت زینب صاحب شویلې بیا حضرت جبرائیل علیه السلام راغی او په اجازه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم سره را دن کې دی وخت کې حضرت فاطمه صاحب ناست ورشه کلوړه به دلایل نبوت د به حق نقل کړی دی دق باب رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله نبی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مروړه به د صحابه تر سره غلی و د ور در بول مان تقریر بیو وګدیږي په ازافیر سره ازافیر زړه ترجمه کو نو کو سره به ور بابا د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ور مبارک په فرس سره نکون سره دا نه جوړ هم پات خاطر ول هو خینا نه مکتبې دا ور و بس هو خینا کان لا والا خیر خلق دا کی کنه کنه نه د ادب تقاضا دا و لک په نکون به ور دبا نو ور وړه به دا ناشنا خبره و بیا دویم ځل وړه به دی باندې خلق داسې مشویش شو چې د رسول الله سلام ور یو ځل ډبیږي دویم ځل نه ډبیږي حضرت فاطمه صاحب داسې په چوند کې چې وکړه ته سړی ناشنا سړی وی بابا څوک ناشنا سړی راغلی دی اجازه ورکړه مونږ به خوښو دا د اجازه ته والله دا بغیر د اجازه ته راځي خو زما کور ته بغیر د اجازه ته نه شي راتلی زما دې خبر ته زما کور ته لا يدخل في بيتي بغير اجازه لا چرته هم زما په کور کې بغیر د اجازه ته هر پیغمبر نه الله پاک ته پرشت هر پیغمبر نه پرشته ده الله په حکم سره اجازه ته امام بخاری باب منعقد کړي شلزل علم ته ویلي امام بخاری رحمه الله باب منعقد کړي انبیاء له الله تعالی اختیار ورکړي خو انبیاء د ما ستاسو شانتي نه دي موږ له حکم الله اختیار راکړه کنه چې سونه وخت تیره نو بس موږ وته چې الله د نیکه چې او د ایمان سره نو یا الله پاکه د نیکه او د ایمان او د علم او د تقوا د خیرونو د برکتونو سره یو 200 کاله به پوره دي کنه اسی خبره کو ها اسی خبره کو اسی خبره کو کنه موږ وته وی او کله ابادی بوډا تری وی بوډا سره حدیث کرا دي ر بوډا سړي د بوډا بوډاګان د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي دا سړي چې کله بوډا شنو وی دا بوډا کیږي خود وسې زونه جاتی یوی حرز یاتی گیر ظالم ده بچی وری شادی گواری خواه هر سکی سر وقت گرد کردی وی تماتر اخوا تماتر دی خدای دی غرک نکا اخوا که نه ده بابی بچی ها ده پا تماتر رو سکی تاسو بلی دلی ده بوداگان ده بچی و سر اکثر تنگی کرد دونه تی تنگی ده دی بوداگانو را هر سکی سر نو یوی حرز یاتی یوی ده زیاتی گیر شر جم دیوی و جم دیوی و جم دیوی و جم دیوی و جم دیوی ده زیاتی گیر ده زیاتی نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ورود بید چراغ حضرت جبرائیل علیہ السلام وی اللہ تعالی دا طرف سلام دے نا سلام نا پستا خبر دا چھے دلتا وقت جن غواری او کنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ طرف تروانی نو یو ناشنا لفظی ویلی دیسا بلی جمیل من پی پی یوم خا اللہ نن یاد کردے ملع العالی یا رفیق العالی یاد کردے دے اللہم رفیق العالی رفیق العلا غبر گزی دا لوی هستیان آغلی دی چه دا پا عالم مثال که یا پا ملع العلا که دا عرش یا پا عرش دلال دی یا دا عرش سر خواتا دا اللہ پا حضور که نوشی دی تا مگا پا خوال استلا که سوی ملع العلا بل جمیل بم انشاءاللہ پا قوتونو او پا طاقتونو دا ملع العلا بانده دا وست مناسب سر پیوم اوان با پی نپیگه خو خواس با پی پیوم که پیش می پیش می که نپیگه نوست ضرورت می دیست چه خواه بخواه پیش می خو کوشش پا کام اللہ مسولی علی سید راونا هزار هزار نسیما هزار هزار شمیما هزار هزار فردوسا هزار هزار نعیما واللحظه ما محبوب لری ده زلفو پا هر خم که والله محمدی ما دستاربندی به انشاءالله راضی انشاءالله پا اتوار پر از به دستاربندی وی دعا که چه الله تعالی پا خیر باندی وکی مرگیری برازه ټول کوشش پکوی چه زان سرا دو دو دریزه کسان دا خدمت تا پار راولی زکر دیز اللہ با گرن دیر از یاد وی داغی بی یوسو وجوهاتی یو وجه پا وجفو که ندارا چه دستاربندی به دل تنیخا زکر دازه زمونگا را فازیلانو دا پارم ننی برابر
غر داغونه دی مونږ ته د سکول داغ وی پاره کې بیناغه کې به تنظیم بیا ډیر لوی دغه هغه کې کم اس کم د تنظیم د پاره به زر کسان برابر یی چې صرف تنظیم برابر کې د ملمنو نو تاسو څونه علاقان چې هغه به تاسو د سونه چې ځان سره تاسو ته ټول ويم قاریانو ها د چا چې درسونه دی نه چا چې مرګری دوستان دی نو د اتوار پورز باندې با اته بجې او خامخه اتنیمی بجه چه تاسو زان یا مدرسه تره رسولی وی او یا ال تداک تره سیدیل یا خود پیر سیب سر با ملاوی گیه ده پیر سیب سر پیر سیب پیجه نی کنه پیر سیب پیر اکبر سیب بتوی ما تا خلق پیر سیب وی دل تا چرتا ملمانه راشی زب پا دیده که پا مفتی سیب مشهوری ما پا دی بار که پی که که پا پیر سیب نو چه ملمانه راشی وی پیر سیب کم ده ناغی ما یادی پیر سیب نو طالبانی پا مخه که پیر اکبر سیب لی بوزی وی اندار پیر سیب ده خوی داغو پیر سیب ننه ناخو څوک بل څوک راغلی د مدرسې پیر صاحب یادوم ښه د مدرسې پیر صاحب څوک دی پیر اکبر صاحب پیر اکبر صاحب د مدرسې پیر صاحب دی نو پیر صاحب سره پیر اکبر صاحب سره به تاسو ان شاء الله ملاقات کوئ چې هغه تاسو له سره برابر کې ډیوټي برابر کې نو ټول به ان شاء الله د عوام به کوشش کوي چې راځي ډاکټر ځان خو چې ځوانان دي طالبان قاریان حافظان دي دا به د اتو اتنیمو نه راځي چې خپل ترتیب په ډیوټي کې د پیر اکبر صاحب سره برابر کې ښه دعا وکړي نه الله په خیر باندې او کې یا الله په خیر باندې او کې تکلیف مصیبت تم په امان کې او ساتي ایمان تم خیر په کې یا الله تر راضی شي یا الله تر ناراضی شي یا الله تر ناراضی شي یا الله اخرت تم خو کې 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 یا الله تر ناراضی شي وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. رقت عيناي شوقا ولتعب طرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي.